السلام علیکم ګران کتونکو، هیله لرو چې روغ جوړ خوشحاله جمع دی او ګړندي به یو ګران مینهوال تاسو وخت وګورئ. پی ټی وی نشن خبرونه د پیښور څنګه نه خپنیغه په دا سات په پروګرام کې زم ساس قربان محمد آفتاب مرګرتیا تاسو سره روان دي. خو مینهوال تاسو نن دا خبر درکم چې زمونږ د پښتو ژبې یو ډیر لوی استاد محترم، یو ډیر محقق، یو ډیر د حماسي رزمي شاعر، یو داسې زلند ستوري چې هغه بیګا د دې فانی دنیا نه سترګې پټې کړې دي، همیش خلیل صاحب چې ټول عمر هغې د پښتو د ودې دپاره، د پښتو د قلم دپاره، د پښتو د سر لوړۍ دپاره خپل ژوند چې دی نو هغه وقف کړی وو. بلا کتابونه، ډیره ښه شاعري، ډیر کلامونه، هر څنګه اړخ باندې هغې د پښتو ژبې کار کړی وو. هغې سترګې بېګا پټې کې د دې دنیا نه رخصت شو، خو راغې په ژوند باندې، راغې په کار زیار باندې، راغې په دغه کړاو باندې، یا پښتو ته هغې څومره فرزونې دي په دغه لړ کې. ما سره په سټوډیو کې یو دوه داسې مشران استادان موجود دي چې سره به خبرې ترې راغې په ژوند باندې کېږي. نو ټول نه لومبې خو موږ سره پروفیسر اسیر منګل صاحب په سټوډیو کې موجود دي. ته هرکلی وم. السلام علیکم جی، څنګه چې تاسو صحت مخ دی؟ تاسو ښه یاست؟ ډېر مننه جی ستاسو د راتګ. الله مو خیر ورکړي. ډېر سره سره زموږ یو بل استاد محترم پروفیسر ډاکټر شاهبازی زرمان صاحب ناست دی، هغوی ته هم په دې پروګرام کې هرکلی وایم. السلام علیکم جی. وعلیکم. څنګه چې تاسو؟ ډېر مننه. ډېر مننه ستاسو د راتګ جی. همیش خلیل صاحب جی چې همیشه به یادېدو، خاص کر هغې چې د قلم خاوندان کوم کتاب لیکلی وو، کله چا به سره فرنس د چا شاعر یا لیکوال باره کې په کار نو هغه کتاب یې په اسانه راواغشتو. هغه بیګا څه کم سلو کالو په عمر کې د دې دنیا نه سترګې پټې کړې. تاسو خو سره هم ډېر نږدې پاتې شوی جی، د هغې دغه کمی به موږ څنګه پوره کړو جی؟ آفتاب صاحب ډېره مننه. دا حمید صاحب په مرګ باندې چې کومه خله پیدا شوې، کم کمی پیدا شوې، هغه به ډېر وخت اخلي. داسې ځای په دې چې هغه په یوازې ځان یوه اداره وه، یو شخصیت نه و بلکې یوه اداره وه. هغه چې کم کار کړی دی، کم زیاری ویستی دی، هغومره کار ادارې نشي کولی لکه هغه چې کړی. او ټوله دنیا یې مني، ادارې مني، هر څوک یې مني چې همیشه کم کار کړی دی. که تحقیق دی، که تخلیق دی، که تنقید دی، که هغه کلاسیک نسخې دي چې هغه د ترتیب کړي، تدبین کړي دي، نو دا ډېر لوی کار یې کړی دی. یقینا که بل بره پښتونخوا ده او که لره پښتونخوا ده، د کار ته ډېر زیات د قدر په نظر کتلی شي. نو خو بیا هم دا مرګ او ژوند داسې دغه دی چې یو سړی ژوندی وي نو خامخا به مري. دا یو روانه لار ده. حمید صاحب ډېر اوږد عمر تیر کړلو، ډېر اوس خو په آخر کې بیمار هم و. مطلب دا دی چې څه کم سل کاله عمر، بلکې بعضې ملګري خو دا هم وایي چې د کال 1930 کې دی پیدا شوی، لکه د ده دغه د لسم د سرټیفیکیټ تر مخه، او په کال 2040 کې دی وفات شو. لکه پرون دی وفات شو او د شپې 11 بجې خاورو ته وسپارلې شو. زه خپل ځان خوشقسمته ګڼم چې دا وخت ډېر لنډ تنګ و. لکه ما او د شهاب صاحب سره دا خبره کوله، دی په مومندو کې و. دغسې امیر خلیل انیف خلیل صاحب هغه هم بهر و. نو مطلب دا دی چې زه ډېر داسې ایټ دی 11 تار باندې خبر شوم، خو بیا هم زما قسمت ښه و چې زه راورسېدم د هغه مړې موقتو. او هغه یقینا چې کوم دغه علمي کار او زیار دی، هغه نه علاوه هغه د یو شخصیت په حیث هم ډېر لوی سړی و، د مړي ژوندي سړی و. زما په کال 1991 کې زما والد صاحب وفات شو، دی زما کور ته راغلی و. یعنی مطلب دا چې هغه وخت کې زموږ څه حیثیت و، موږ خو چڼي و، همدوی نه به موږ زده کړه کوله. خو یقینا چې حمید صاحب یو داسې شخصیت و چې زما لومبی کتاب چاپ شوی و، هغه دله ما ډالۍ کړلو، ورم کړلو. نو ته زه ډېر زیات انکرج کوم. نو ما ته وایي چې بچی ډېر ښه دی لیکلی دی او لیکه. یعنی مطلب چې ما سره یقینا دغه هغه رویه به داسې وه لکه یو مشر چا ته لار ښیي. نو داسې لارې به ګودرې به موږ ته خولې چې دا کوه. او بیا دا چې کله ما د پښتو افسانې سل کلن بهیر لیکلو، نو په هغه کې هم د ما سره ډېره زیاته مرسته کړې ده.
نو افتاب صاحب دا کمی خو یقینا چې امیس خلیل صاحب خو بیا نه راځي او نو دا کم شوق او کم جذبه و پښتو ژبې لپاره او ادب لپاره او خو یقینا چې دا کمی پوره کېدل ډېر ګران دی. خو بهر حال مونږ چې دا هغه جذبې ته ګورو د هغه احساس ته ګورو چې هغه پښتو ژبې دپاره او ادب دپاره څه کړي دي نو هغه مونږ که د لارې مشالونه کړو نو مونږ مطلب دا دی ژوند به ډېر خرابان ژوند به خرابان شي. نابزیر ارمان صاحب هغې مختلف اصنافو باندې د پښتو کار کړی دی نو دغې باندې که تاسو لږ نظر واچوئ لکه حماسي شاعري هم کړې ده که وګورو افسانې هم لیکلې ده پتن کې دې هم لیکلی دی نثر هم لیکلی دی تاریخ هم لیکلی دی داسې ګڼه اړخیز شخصیت و جی تاسو وایئ جی دې همیش صاحب چې دی نو په ولس کې خو د یو محقق په حیثیت او د یو نقاد په حیثیت ډېر زیات شهرت لري او سر چې څنګه خبره وکړه نو که نن یو محقق د یونیورسټی په کچ پی ایچ ډی کوي که ایم فل کوي که د کالج په کچ باندې هغه ریسرچ رپورټ لیکي د پښتو سره متعلق هغه تحقیق که په پښتو کې وي که د پښتو متعلق په اردو کې وي او که د پښتو متعلق په فارسی او په انګریزی کې وي خو هغه د همیش خلیل د لیکلو کتابونو نه بغیر د هغې تقاضې نه برابرېږي او چې څومره محققی نو همیش صاحب تر څو پورې په خپل آبوتاب کې او زور کې او د ملاقات په پوزیشن کې و نو دا محققین چې کم کوهنه مشک محققین دي همیش صاحب له به ورتله کور ته همیش صاحب به پښتو اکیډمۍ ته راتلو دې خلکو له به یې وخت ورکولو نو د یو محقق او نقاد په حیث خو هغه اسټبلش سړی دی زمونږ په اکیډمیا کې او زمونږ د تحقیق او د تنقید په څومره دغه چې ده څومره لکه زمونږ یو کور دی یو سوسایټي ویو یا به ورته یو حلقه ووایو نو په هغې کې هغه منلی شوی سړی دی خو شاعري چې د هغه د کوم معیار ده او د کوم لیول ده نو هغه شاعرۍ ته یا د افسانه چې ده نو د هغه د افسانې دور د پښتو د افسانې کلاسیک دور دی په هغه زمانه کې چې زیتون بانو بی بی افسانې لیکلې کلندر صاحب لیکلې مهدي شاه باچا لیکلې نو په هغه زمانه کې همیش صاحب هم لیکلي دي او د هغه افسانه چې ده حنیف خلیل صاحب په یو ډېر بنیادي کمنټ ورکړی دی د همیش صاحب په افسانه کې شاعرانه رنګ محسوسیږي په جمله جمله کې استعاره کنایا او په هغې کې تشبیه نو داسې شاعرانه غونته ماحول وي د هغه د افسانې نو هغه دا وایي چې د افسانه شاعرانه ده خو شاعري افسانوي نه ده شاعری د دې ولس د جذبو ترجمانی ده راغي افسانه کو ګورجی یا د عقیده غلیک چې ګورو په پای باندې د کې دو بند حالات ډېر واضح نه دي چې واضح دي او زه دا مویم چې هغې دا لکه مونږ ته ویلي دي باقاعده چې دا افسانې زیاتره هغې په جیل کې لیکلي دي ځکه چې نهه کاله او څو میاشتې د پاسه د هغې د جیل دورانیه ده مختلف وختونو کې چې هغې جیل ته تللي وو د 1955 نه 1946 پورې نو په دغه دوران کې دا افسانې زیاتره لیکلې شوې دي د قیدوبند په نوم تاسو دا ټکی وویلو نو د دې یو رپورتاج مو چې دغه رپورتاج ذکر ایوب صابر صاحب په خپل اردو کتاب کې کړی دی خو هغه رپورتاج مخې ته نه دی راغلی همیش صاحب وایي چې یو ځل زما کور ته پولیس والا راغلي نو چې ځینې ډاکومنټس یې یوړه نو په هغې کې دغه هم یوړه نو هغه ډیسپیر شو اچاپ نه شو خو د هغې ذکر ایوب صابر صاحب جدید پښتو ادب کې نو زه دا وایم چې هغه په تخلیقي حواله ډېر لوی تخلیقکار او د هغه ډېر تخلیقي توان و او څومره چې لکه په دغه ایرا کې د اجمل خټک صاحب مقام دی د سیف الرحمن سلیم دی د کلندر مومند دی هم دومره مقام په افسانه کې او په شاعرۍ کې د همیش خلیل هم دی خو د هغه د تحقیق او تنقید دا ونه دومره ګوره ده دومره غټه ده چې د هغه دا تخلیقي توان د هغې لاندې شاید چې ولس ته خو نه ښکاري خو زمونږ چې کومه د شعر و ادب طبقه ده نو هغې ته هم نه ښکاري هغې هم په دې کې کوشش نه دی کړی که نصاب سازي کله شوې ده نو چېرته د انټر یا د بیچلر په لیول د همیش صاحب یو نظم یا یو غزل دا په نصاب کې راغلی دی یعنی چې تاسو د شاعرۍ خبره کوئ د هغه د اخیري دور شاعري الهامي غونته ده لکه خود الله تعالی سره چې بنده مناجات کوي او د هغې نوم هم دی سوغات او د یو دور یې داسې مو چې د هغه یو کتاب دی ترانې
هغه بالکل د وطن د خوري خوشبو پغې کې محسوسیږي او د ماشومانو په ژبه لکه څنګه چې زما سندري کتاب کې راغلی دا بالکل او خو په ترانې د غیب یو بل چپټر دی د شاعرۍ ښه جی ساس خبر بخنه غواړم ګټورې خبرې دی روانې دي خو پی ټی وی کې څه وخت داسې و چې همیشلید صاحب چې دی نو خدای بخلي همیشلید صاحب یو پروګرام کې پارټیسپیشن کړو هغه یو څو او کلیپونه تاسو ته وړاندې کړو یاره پس بیا راځو موږ سره سره اوسئ دا به د محترم لیکون کی او محقق زمون ګران مشر محترم همیش ته بد د ابتداو کی چی ماجو سے تاسو په خپل تیسس کې د ارزانی متعلق ډیر تفصیل سره ذکر کړی دی او بل دا روشنی ادب هم تاسو ټچ کړی دی دا روشنی ادب د کی شک نشته چې دا د پښتو ادب یو ډیر نه زری یو دور دی دا غا دور ته چې مونږ ورو وینو دی کی یو بل طرف تا اخوند درویزه صاحب هم شامل دی او اخوند درویزه صاحب چې دی داغه کتابونه دا تذکرۃ الابرار و الاشرار او نور کتابونه مونږ ګورو نو پاره کې د دې داسې نه د مخالفت تینا معلومیږي خجی دا غا پروگرام دی انشاءاللہ دا بس وقت تاسو بیا پوره وړاندې کوو دا ډیره مته سو ډیر ګټور پروگرامونه دا سره مشرانو موږ سره موجود دي چې هغه په ضرورت مطابق تاسو وار په وار وړاندې کوو خیر اسیر منګل سب سره خبره تر روانه وي شهاب سب سره خبره تر روانه وي څنګه چې د زما سندرو د کتاب خبره کېدلې چیرې په دې کې تاسو اخر کې وی چې راغه داسې دغه کلام طرف ته لاړ خو سو وخت کې راغی پر شاعر چې دا کم رنگ وږي چې را دا هر شاعر یو دور داس یو د کډوبن خبره کو کو نو پای کې خامخه حماسي او رزمیه شاعری لیکل کیږي جی نو آیا غی ټول عمر هم داس شاعری کړه د کنه بیا رستو زه دا شهاب صاحب چې کما تفسیر وکړه د په شاعر باندې کنه هغه بالکل ډیره تفصیلی ده او ډیره جامع ده بل دغه شاعری چې کمل کدما سندری او سوغات مخلم د دوه کتابونه دي نه جی لومبی کتاب پاته سلويخ کې چاپو ده ها جی دما سندری هغه چې ده نو دغه نغمزار او نغمزار نغمزار بیا زما سندری په دوه ویا کې چاپو او بیا خپل او خلونه د په درې نوي کې چاپو خو دا د دریو دورونو بیل بیل پوره نمائندگی مونږ ترا کوي لکه د مشرانو سره پاتې هغه کې بیا رسو سلیم را صاحب د لو بخیا هغه په یو مضمون دی دغه مضمون عنوان دی د رومان خاپېره په همیش صاحب لیکل دی نو د همیش صاحب په دې شاعرۍ کې د رومان او د خوري خوشبو وطن دوستی پښتونولي دا ټول غاړه غټه دی کزتا استاد سی سو شیرونه و ما هغه محسوسی گی رومانی خو دا هغه اصطلاحات او وضاحت چې وشي کنه نو هغه دی خوري سره تعلق ساتي لکه ک غلیم لما برې یوړو محبوبې ستا پړونه دې زما د ځان کفن نو دا دا خپل خوري ته محبوبه وای دا هغه د رومان او د خپل خوري د خپل وطنیت او قومیت غامیزشته یا یو ځکه جی هغه وی چې هر ک یو وخت غلبې د باندرا شي د زما وینې تو دی بده پکاش هغه زب په وطن کې لومبه تن يم پنامه د آزادې چې لتا زار شي یو بل جرا احمد شاه ابدالي په غبانه د چکم نظم لیکلی عام ډیر شاهکار ډیر پټل لومم بابا مطلب دا چې د پښتو او پښتونولي د په شاعرۍ کې شتاغ چې کم د خپل قوم سره مينو خدا اوس یو عجیبه خبره ده چې د به حیثیت د شاعر دومره په ولس کې مقبول نه شو لکه څومره د یو محقق په هغه کې د مشهور دی کنه لکه څنګه شاب صاحب دا خبره وکړه چې رد دغه تخلیقي صلاحیتونه د تحقیق کار دومره وکړي یقینا چې تحقیق کار داس آسان کار خو نه دی ډیر د کړاو کار دی تاسو اوس لګی چې کم پی ایچ ڈی ریسرچ کې یا شهاب صاحب چې کم دور نه تیر شوی دا خو ډېر ګران کار دی تخلیق خدا وی چې تا باندې الله تعالی رحم کړی وي یو شی دی تا ته راځي په خپله خو تحقیق پسې خو به ته ګرځې اوس قلم خاوندان ته مونږ ګورو چې دی کم ځای پورې څومره ګرځېدلی دی ما په خپله ما ته به یره یو شلو ځلو نه به زیات ویلی وي چې ته ما ته د خپلې علاقې هغه کسان راغه کنه نو ما به یو یو کس لیکلو او بیا به م ورکول او بیا به ما ورته چې د بنو د ډی ای خان مړه خو کم کم ځای دا ډېر ګران کار دی چې دا بیټیکلی را روان دی ډایرکټری ده کنه تو ادب ډایرکټری او بل چې کم دی بیا چې موږ به دا هر کله به مدین مقید تلین منزلو
نو دے اخری کتاب دا غدے دا مقید صاحب آغا اخری گولو نا قسمانا اس نے میری گی خو اخری کتاب دے دا محمد الدین مقید محمد الدین مقید نو آغبا نے سریزا ما دا لکلیا آغا کے مونگ دا سے پورا پا دب کے دمرا دا غم نوا ایب صابر صاحب ورکڑے انہیں ایب صابر صاحب حمید صاحب ترکو چتا سم دا مقید دا شاعر جائزہ والے نو آغا دا آغا سریزا دا دو کم کار چتا ہو گوری پا کتابونو کے چکم خوردیا خوزا مونگ دا سترگو نا پناہ دے یار دمرا جامع سریزا آغا لکلی دا پا آغا ورستی گولونا دا غی آغا کتاب نم دے ورستی گولونا او بیا مونگ سر دے تلو ماتوی چیز دا لکتل کے با آغا و مشاعرہ و د مونږ سره سوسو زله تللی دی او بل زه حیران دته یم چې د څومره سټیمنا و څومره توان و په دې کې خو صرف د خپلې ژبې او ادب د پاره ما خیال دی په 2002 کې چې د ده عمر به هغه وخت کې اویاو نه بره دوه اویا درې اویا نو هغه هلته کې د صادق زړک یو عالمی غونډه جوړه کړې وه هغې ته هم دی تللی و زه حیران شوم چې امیر صاحب تاسو دا سفر څنګه وکړلو نو د خندل او وی چیرې د پښتو ژبې او ادب د پاره چې د غوی مو چې در را نشم دی وی چیرې دا به څنګه مشران دي تاسو اسې د پښتو یو نوم د تاسو په لوک د عجیب خبرې د مون ګرانو کتون کو د پاره چې امه سه په کال 2015 کې د اسلامي کالج نه بی ا کړی و دغه سرټیفیکیټ ست دغه زمانی تصویران شته نو د دې اتلیټو لانګ جمپ های جمپ او منډا او دته یو خطاب اسلامي کالج ورکړو د فلاینګ هارس صحیح جی د دومره تیز سړی په منډه کې په دې سيزونو کې اسلامي کالج لا د لکه ډېر اجازه تاغه وخت کې ګټلې دی دا یو ټایټل و ده خو په دې روستي دور کې سر چې څنګه ویل تر 2012 پورې ډېر روستو دور پورې د خیبر په دې غرونو به دوستانو سره چې لاړو خطو به ګرځېدو هایکینګ به کوو او ټیک ټاک صحیح جی خجی به حیثیت استاد جی او تاسو به حیثیت شاګرد ای سر ډیر نږدې پاتې شو ډېر هغه په تندي چې ته ګونجې راغلي دي چېره داسې چېره بعضې مخ کې استادان لږ هغې که نه طبیعت خراب شي بل څه خبرې بل څه خبرې خو دا کوم کامیاب خلک چې نو هغوی داسې نه کوي لکه څنګه چې تاسو خبر ووی چې آرټ ایم بای سر ملو شو نو داسې هغه بنو همیشه به ډېر مهربان انسان او میلمه ته خوشحالېدونکی انسان و نزه خو په داسې عمر کې مشه دا غنم چې هغه زما د نیکونو په عمر زکه چې 1913 یو لسم اپریل 1913 دا کتابي دغه ډیټ اف برت ته نو دغه زما د نیکه ډیټ اف برت هم ده نو دومره زمونږ د غی فاصله و خو چې کورته به ورغو کله کله به داسې ګستاخی غونټو چې د غرمې به مورغو ده به د خوب را ویښ شو خو لکه د داسې هیڅ قسمه مایند کړي نه د خبره پورا مونږ له وخ را کول سره کیناستل په یو خبره باندې خبره اترې کول نو هغه چې و ډېر مهربان سړی و هر چا سره چې څوک ورغلی دي دا به ټول زموږ ګران کتون کې چې څومره هم دي و همېش صاحب یې پېژندو ناسته ولاړه وه نو د دې به اعتراف کوي چې هغه په دې حواله باندې یو ډېر خوش اخلاقه یو خوږ انسان و او د دې عمر په حواله سره هم خبره وکړه خو امیر صاحب مونږ خو ورسره په دې وروستو 60 کلونو کې په سوونو ملاقاتونه شوي دي استاذي شاګردي و ناستې ولاړې وي هغه ویلې چې زما دا ډیټ آف برت چې دی نو دا کم لیکلی شوی دی ښه جی وایي زه وایم چې زه په 1915 یا 16 کې پیدا شوی نو اوس خو کتابي طور چې دا هغه بیګا وفات شو الله دې وبخي دا هغه عمر راځي 49 کاله او 34 میاشتې خو دا هغه طبي عمر که د هغه خبرې څنګه وي مونږ 1915 هم واخلو نو دوه کم یا درې کم سل کال عمر راځي لکه پوره د یوې پیړۍ کې او په 2000 کې هم دا هغه دوه کتابونه چاپ شوي دي خوشحالیات صحیح جی چې په خوشحال بابا دا هغه څومره مضمونونه او څومره کارو د 50s او د 60s او د 70s نو دا هغه کمپایلیشن او شو جوهر خلیل صاحب هغه کتاب مخې ته راوړو او دغه سپین سپیزلی خلک د خپل دور په نوموړو خلکو چې هغه کوم لیکل کړي لکه کامل صاحب او داسې نور لوی لوی خلک هغه هم شیر احمد خلیل صاحب کنه دغه چاپ کو او کامل په تصور کې دغې داسې کتاب دی چې د هغوی مضمونونه او د انیف خلیل صاحب مضمونونه دا کمباین یو ځای چاپ شو نو دا په دې عمر کې هغه ته چې کتاب وښودلی شو چې دا چاپ شو تاسو چې کوم مواد دومره به خوشحاله شو تازه به شو او لکه یو سرور او تسکین به ورته ورسېدو دسې د لیونتوب تر حده د قلم سره
او دی پختو ژبې سره او دی ادب سره مینه کړې. چارګول ډېر مشهور دغه یادېږي چې ته مطلب دا دی چې د عمر خو الله تعالی ډېر زیات اوږد عمر یې ورکړی و، ډېر د ګټور تیر کو، مطلب دا چې پښتو دپاره، پښتنو دپاره، دې خاورې دپاره یې ډېر څه پریښي دي او دا نوی کول به انشاءالله هغې نه ګټه پورته کوي. نو دی یو ورځ سره ما په فون خبرې کولې، نو دی بیمار و، ما ته یاره بې زه دا څه دغه یاد کړو چې زه دا تحقیق کوم، لګیا یم بیمار یم. نو هسې ما زه حیران شوم، ما ته وی ته الله تعالی ته دعا وکړه کنه چې ما جوړ کړي د پښتو دپاره، د پښتو ژبې دپاره او ادب دپاره، چې زه ډېر کار وکړم. ما ورته وویم امیر صاحب الله دې راته ډېر ژوندی لره، تا چې کم کار کړی دی که نه خپل عمر نه دې زیات کار کړی دی، تا چې څومره عمر دی د هغې نه سوا کار دی کړی دی کې بله خبره نه کېږي. نو بس دا ده چې دا خوشحال بابا خبره چې مړه هغه چې نه نوم نه نشان ستا تل تر تله په خو نام پای ښاغلي. ستاسو عمر خو ډېر زیات دی، نو چې مونږ به ورسره ناستو نو زمونږ نه زیاتې خوږې چای به څښلې، یا کول ډرینک به راوړو، نو بعضې ملګرو به زموږ پرهیز کولو، د شوګر مسله به وه ده به څښلو. نو ما ورته ویل همیش صاحب شوګر بلډ پریشر ویل نه شکر دی سم نشته. ما ورته ویل غاښونه هم دې روغ دي او شوګر دې نشته، بلډ پریشر دې نشته، نوي کلونو نه اوړېدلی د دې راز څه دی دا ولې؟ نو ما ته ویل چې یو خو دا ده چې ما په ژوند کې یو قسمه نشه نه ده کړې که نه، یو دا خبره ده. او بله دا ده چې ما لکه مطلب دا دی چې صحتمند ژوند د تیرولو کوشش کړی دی، واک مې ډېر کړی دی او داسې پاتې شوی. او څنګه چې تاسو وی چاره اتلیټ پاتې شوی داسې تکلیفونه هم کړي. د هغې یو کتاب د سر به هم کتلی تاسو، د غر ګلونه، د فضل احمد غر شاعري ده. نو هغه به دا شاعري ځان سره په کڅوړه کې داسې کلکه ګرځوله او هېڅ چا ته نه ورکوله، د هغه دا ایډیا نه وه چې دا دې چاپ ته راشي. نو امیر صاحب وایي چې ده پسې مونږ تلي وو یو شپه چې دا شاعري ته ډېر زاري مینتونه سو سو ځل خو نه یې کوله، وایي چې یو ټایم داسې راغو چې دغه شاعري کېښوه او دې سه کار پسې ووتو ګنټه یوه نیمه کې چې دی واپس راتلو، نو چې ما څومره کلمونه د هغې نه نقل کولی شو امې کې ولیکل او هغې نه بیا د غر ګلونه چاپ. دومره مینه پښتو سره ده د شخصیت وا یقینا چې ډېر لوی سړی و. بس لکه تاسو چې خبر وکړه چې یاره دا کومه ډایرکټري چې هغې په دوه درېو جلدو کې هغه چاپ ته زه ګوایم اجي چې هغه کم زیار ویستی دی، کم خواري، کم محنت یې کړی دی او کم په مینه هغه کتاب ته لیکلی دی. اوس دا بعضې خلک وایي چې دا بعضې پکې ریپیټیشن شوی دی، ما دا خو د کاتب نه هم کېږي او دغه نه هم کېږي. اوس کم یو په زرګونو شاعران را غونډول د فرست هند انفارمیشن ورکول، خو لکه دغه سلسله جاری ساتلوم دي کنه چې تر کوم حده پورې کنه خو بند شو تر څو چې ګوره اغوی په خپل ابوتاب کې وږي جاری ساتل. په 1900 یو کم شپېته کې پښتانه لیکوال لومبه جل چاپ شو چې د میر احمد شاه رضواني د ډیټ اف برت نغره شروع کیږي 1860 او دریم جلد چې دی نو هغه په یاسر علی شاه باچا باندې چې 1928 د هغه دغه دی ډیټ آف برت دی 1928. نو دا دومره زمانې خلک را غونډول که نه او په هغې لیکل کول، خو دا دی وخت سره سره مینټین کړي دي، ځکه چې په 1959 کې هغه چاپ و. نو هغې نه پس دوباره هغه چې چاپ کېدو نو امیر صاحب ورته کېناستو چې هغې کې کوم شخصیت و، څوک څوک په کوم تاریخ وفات شوی و، د سره به خپله ډایري و، په هغې کې به لیکل کړي و، هغه هلته هغه انفارمیشن یې کریکټ کړ. دغسې دویم جل، دغسې دریم جل، او دا کتابونه دوه دوه ځل چاپ شوي. تورسم خان کلمي نسخه چې ما له کله په لاس راله نو ما وایي چې یاره هغه پسې زه ګرځېدم، نو هم ماته په دې ډایرکټر کې ملو شو. نو الله جان صاحب راته اکیډمي کې یاره تراول وي په دې کې به وګورو. انسایکلوپیډیا ده، موږ چې په چا باندې خبره کوو قلم خوندان راواله دے دتا ارس و خی دے تا برتے مو خی کا سڑے وفات کی دا تاریخ او د سی ایس ایس او کنٹریبیوشن او زمونگا د بی ایس پختو او د ایم ای پختو چی ترسو وا. نو د دې د نصاب د لومبه پر چی تقاضی د پختو ژبې او ادب تاریخ د دامش خلیل صاحب د پښتانه لیکوال نه بغیر نه پوره نه پوره کی صحیح د دې په کورنۍ کې جدا سوکشته چیرې د غی د ادب سره داسې مینو نور غشتل دي یاره د ده بچی چې کوم دی دغه زه به یو دا خبره وکړم چې دی د صحافي په حیث هم ډېر لوی سړی و. باګرام ورځپاڼه د ویستي وه او دا خوشقسمتي زه دم ځان خوشقسمته ګڼم چې زه ورسره وم چې هغه ورځپاڼه موږ راوویسته. زه ورسره د نیوز ایډیټر په
هزما کار کولو نو هغه هغه کې چې کوم دی دا اخبار چې موږ راویسو دا کومه خبره او کومه نه خبره یې راشو د صحافي په حساب د کور نور خلک داسې چې ادبي وته دي نو هغه کې فریدون دا چې خبره او اوس په انګلند کې دی نو دا فریدون داسې ماشوم دی به راتلو زه هغه په انفارمیشن کې وم ورځ به ما انفارمیشن کې ډیوټي پی ای ډی کې او دا شپې به همیش صاحب سره مونږ کار کوي یو بل یو کفایت الله یو سب دی اوس سکول کې استاد هغه به زه به مونږ به سره نو هغه ماشوم به د ماته وایي چېره دا زما بچی دی فریدون بیا یو بل احمدشاه یو بل چې کوم افراسیاب مشرز دی نو هغه احمدشاه خو وفات دی دا هغه فریدون چې کوم دی دغه کې دی لندن کې دی او دا افراسیاب دلته موجود دی خو زما خیال دی چې حمید صاحب په کورنۍ کې بل داسې سړی نشته چ هغه لیکل کوي یا شاعری کوي یا بل څه خو مدا چې داسې د دې په کورنۍ کې ماته ښکاري که شاب او داسې پاتې آثار شته چې ناچاپ آثار یو هغه بیا څوک مخې ته راوړي چې یاره لکه خو تر خپل اخري عمر پورې دا کوشش کوي ناچاپ آثار یې کوي کنه نو هغه الله تعالی دې له داسې مرګري ورګړي یعنی خلیل دی جوهر خلیل دی شپاره ورځې مخکې ورته زمونږ خیر ملاقات شي نو دې به چاپ کې هغه به نه پاتې کیږي نو هغه چې سوي ان شاء الله به منظر یې ترازي شاعري خو داسې نشته ځکه چې موږ کله ملاقات لوره غو نو موږ به دا تاسو کولو چې نوې کلام هم لیکلې ده کنه صحیح دی نو نن سبا خو لکه دغه دور دی ڈیجیٹل نو هغه به موږ په طریقه ریکارډ کو صحیح جی نو هغه چې کوم همیش خلیل نمبر دی په هغه کوم کتابونه چاپ دي نو هغه کې عمر غلی دي او بیا دا د یادولو خبره ده یو تشکر هم ضروری دی ایاز الله امیل کې تاسو دا نمبر چلوي کوي امیل رساله کې همیش خلیل نمبر چاپ دی ایاز الله ترغزی صاحب د همیش صاحب کلیات چاپ کړی دي صحیح جی نو زما خیال لري چې هغه کلیات ټول اپډیټ دي هغه چې څومره د 1948 نه تر ټول شاعری پکې ده ټول څومره شاعری و بلکې چې کومه داسې لګړې را پرې سالو کې هم و نو هغه ټول پاګه کې راځي ډېر مننه جی ساسو دراته اسیر منګل صاحب ساسو مشاهده ان شاء الله زموږ سلسله به دغه جاری او ساری وي ځکه چې راغي په جنوا د څومره خبرې وشو نو دا کمې دي بلکې هغه که ار گفتو ار خبر او نو هغه د یو تاریخ او د هيسه لرلو الله تعالی دې هغه جان خسته کړي کولی کی صدرته ډیره زیاته مننه